شه تم د پدې مناسبت راوړو شامل کې موږ وی يهوديانو د غدوم رضياتې بکاو نو هغه ول رات کې چې نه دا خبره خطا ده حدیث کې بس صرف نزدېکت مکوا نور خو صاحب بي ده خوراک سکاک مباشرت و غیره دا ټول جائز دي صرف نزدېکت حرام ده ناغی چی خبر شو تا ور زمو په دین کې یو مسله نه پریګ دی خان نو بل پکې دا وا چې وې بیبي ته چې راتلل کې نو مخې طرف نه براتلل کې شا طرف نه با موزه د هر طرف راتلل نه کې کني وې کو بچې دې پیدا شې سترګې به کېږي تا پکې یو مسله مشهور وا نو دی وجن الله فرمایل فاتو حرسکم ان ناشئتم دا د چا ویلې دی بچی خو زه جوړم په دغه کارخانه کې دی خو یې نه جوړی ښه د دې کیفیت خو د دې سره څه تعلق نشته دی ښه ته فصل وکړې چې هر څنګه کرې کو په غوانوی کرې او کو په ټیکټرې کرې خو کرل مقصد دی ښه ا مقصد ادا کا نور کار وی زما دی نو دیم په هغه باندې رد وکړو دواړه مسائل احادیثو کې ډیر تفصیل سره واضح کړي دي او بعضي مفسرونو هغه احادیث دلته مرا نقل کړي دي ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم دا دوا مقامات ذکر شو چې دې ته به نه نږدې کېږي نو اول دې مناسبت نه ذکر کړل چې دا مشرک ده پلیته ده دې ته به نږدې کېږي دویمې په دې مناسبت ذکر کړل چې یاره بس ګندګي شروع شوې ده نو به نږدې کېږي نو دریم دا پکې ته ځان نه جوړ کو نه الله ویل دا کار کوي دریم د عدم قربت سبب دارې چې دی وې نه نږدې کېږي مالک ولې نه نږدې کېږي وی قسم می کړې خا بای سړی دا څه کنه وسم دا څه شته خزه سر روان شي وی زما دي قسمی په الله کو تاته در نږدې شو ما نو الله وی ظالم ما خدا دوره ته وی تا پکې دریم راول ولې دا کار کوي دا مکه واخ دی وی قسم میکړو سو کوم وی قسم مات کړه او خو اول تی قسم چې دکړې اول ګوره قسم دې څنګه ده قسم خو درې قسمه ده ستاره قسم چې دلته ده دا کوم قسم قسم ده ورسه مولا لخ ناغه به تا حل او خیخ چې جی قسم میکړه ده وسو کوم نور حدیث کې راځي دا قسم به ماته نو چې قسم دې مات کو کفاره راځي وی کفاره زه د کم ځای نه راوړم ښه نو ځکه وته اول وي ته خو وګور چې قسم دې کم قسم دی د یو قسم کې د سره کفاره نشته دی او د دویم کې بیا کفاره ده چې هغه سوره مائده کې واضح کړې ده دا دریم په دې مناسبت ورپسې راوړو ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم مگر زوینهم ده الله دال ده خپلو قسمونو ده پارخ ان منی من ان ده دینا چه تاسو نیکیو که او تقواو که او اصلاحو که پا منز ده خلقو که عام روړو مکه سره ربط داغو سړی وی قسم وی دي چې بیا به جمعات ته نه ځم لکه جمعات ته ولې نه ځم مړوي خلک پکې دادا کارونه کوي بعضی قمقلی په ما جمعات خنه دی راغله بعضی ظالمی خان وتتقو دینه قسم کړي چې تقوا کار بنو کوم خان آیا دینه قسم کړي چې اصلاح بنو کوم په منځ خلکو کې نو الله وی نه دا کار بنه کې کو دی وکړه داسې قسم قسم مات کا دا مکه دا قسم حرام دی د دې قسم حکم ذکر کو چې داسې قسم قسم کول دا حرام دی ځکه لا سره دی کنه
امر منهي دی کنه خو کو او دی کنه حال سره هلته وي زما ته کفاره ورکه والله سميع عليم الله اوریدون کې او عالم دی ستاسو په حال نو دا خو یو مسله شوله اوس بله چې ماته وي هغه ته اوس ذکر کوي چې قسمونو کې دوه قسمه دي یو ته یمین لغوه وي او بل ته مناقد یا مناقد دواړه صحیح دي نو تا اول ملا لړ شي هغه وګوري چې دا کوم قسم دی نو چې هغه درته وایي یمین لغوه دی بیا خو اړو خبره خلاصه ده بیا خو هیڅ نشته دی او که نه مناقد و نو د هغې هم حل شته دی خبره اسانه کړه ورته ښه لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ننسي الله پاک تاسو لرا پاغه بے قصد د قسمون استاسو د یمین لغو تعریف هم پکې راغی چې یمین لغو څه ته وایي لکه عام د سړي عادت جو والله بالله تلا هم دې عادت ته زړه کې څه نه صرف خولې د خولې پرتوغاخې نشته بس هم دغسې وایي دا ښه کار نه دی دینه مزان بچ کې خدای دې چې دا قسم قسم نه دی دې یمین لغوه وي نو په دې دې نه نیسي نو کې دې ستا قسم دغه سین ولې منه کېږي دا یو شو دویم وګوره ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم لکن نیسی تاسو لرا په هغې باندې چې قصد کړي وي ستاسو زړونو قصب قلبی معنی د زړه قصد په خوله دې وویل د زړه قصد دی و په هغې دې نیسي هغه نیول څه دي هغه سوره معده کې ته وایي چې ماتې کو کفاره ورکه او چې ماتې کو کفاره دې ورنه کړه نو ګناه به درته میلو شي هلته بیا تفصیل کی مزید او الله غفور حلیم الله بخون کې دی کو دې قسم مات کو کفار دی ورکړه او حلیم کو نی ماته هم دغسې بزه دی کنه چې نه ما قسم کړی دی او دا کار به نه کوم نو صبرناک دی لیک صبر درته کوي بیا به درسره وروسته پوه شي للذین یعلون من نسائهم دا همدغه تسلسل روان دی فقها ورته مسله د ایلا وایي دا خاص قسم دی او دا د خزی متعلق دی نو دی وجنا فقاو دا په کتاب الایمان کې نه دی شمار کړی دی په کتاب الطلاق کې شمار کړی دی نو من وجه تعلق طلاق سره دی او من وجه تعلق د ایمان سره دی او قران کریم رب دلته دغه دی چې دا په کله بل قسم قسم وګوره نو یو مطلق ایلا دا یو ته الای شرعی وای یا الای خاصه په دې وجه حدیث کې راځي اعلی رسول الله صلی الله علیه وسلم من نسائه شهرا ناغه مطلق الا ده ایو دلته الا ده نو دا د هغې نه جدا ده هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته غصه شو وایي زما دې قسمی چې یو میاشت پورې به نه در نږدې کېږم نو دا قسم بیا خیر دی ځکه خو محدود دی که نه یو میاشت پورې دی بس میاشت به نږدې کېږه زجرن دغه جایز دی دا وروسته سورې نساء کې دا طریقه تخی ښځې ته سزا ورکوي په دې طریقه ولې ورکه خو چې دا دې وایي چې میاشت نه دا دوه نه دي درې نه دي څلور دې کړې چې زما دې قسم یې چې څلورو میاشتو پورې به نه در نږدې کېږم او یا د څلورو نه سیوا شو قسم مې دې پنځه میاشتې کال دوه کاله ټول عمر نو دې ته ایلا وایي دا اوس دغه ایلای خاصه یا ایلای شرعي ورته وایي او دلته دا مخکې غوندې شي ځکه هغې پسې راوړی م دی چې په دې قسم به ایفا نه کوي د ایفا نه کولو څه معنی دا د ته اوس وایي چې بالفرض قسم دې وکړو څلورو میاشتو پورې
نو دا سر ته مرسوه دا مات کا پدې کې ټول متفق دي احناف غیر احناف ټول چې سر ته دې ون رسو منځ کې دې مات کو او دغه مخکې مناسبت سره حکم داری چې مات کړه ولې ځان لم سزا ورکړه غیلم ورکړه ځکه چې اهل سزا ورکړه ځان لم ورکړه کنه نو ولې دا کار کړه قسم مات کو کفاره ورکړه دا یمین منعقد کی یو قسم خاص سره چې خزی ته قسم کړي د نږدې کېدو او سلور میاشتې ورسره ذکر کړی دي یاد دې نه سیوا نو معنا دا شو چې دا مات کا دا ایلا ختم کا او کفاره ورک قسم دې کړي خبره به خلاص شي دا د دې یو حل دی دویم حل دار چې دی وینه قسم میکړه دی او سزا ورکوم دی لیم ورکوم ځان لیم ورکوم یا بل بیبی دی یو له سزا ورکی او دا به سر ته رسوم نو څلورو میاشتو ته خبره ورسوله نو چې څلور میاشتې تیرې شولې اوس اخوا ده ته اختیار نشته دی دا هم د ټولو په اتفاقي مسله ده چې څلورو میاشتو نه دی پنځه کوي شپږ کوي او ما قسم کړی دی نو ورته وایي نه یا به اوس قسم ماته او یا به طلاق ورکړي بس دې دوو کارونو کې به یو کوي بل نشته دی بل لار په دې کې نشته دی نو احناف وایي طلاقه شوله چې څلور میاشتې تیرې شوې او نزدیکت دې ونه کو او داسې قسم دې کړی و بس دا طلاقه شوله او نور وایي نه طلاقه نه ده خدا خزا یاد دې خپلوان بلل شي قاضي سره به رپورټ وکړي چې ګوره دې سره دا معامله کړې ده نو اوس رجوم نه کوي او طلاق هم نه ورکوي نو قاضي به ورته حکم وکړي چې یا طلاق ورکوه یا رجوع کوه اخوا دې نه اخوا بیا اختیار نشته دی دا وروسته پکې بیا مسله اختلافي شوله چې دې نه بعد به څه کېږي طلاق واقع شو که نه دې واقع حل به صحیح خو حاصل د ټولو دا شو چې څلورو میاشتو نه اخوا تا ته اجازت بیا نشته دی نو د احناو په نیز حنس نشته دی خو طلاق واقع شو او د نورو په نیز کو نه کوي رجوع نو قاضي به ورته حکم وکړي او که نه بیا د هغه حکم هم نه مني نو هغه به ورته وایي طلاق ورکوه چې نه ورکوي قاضي ته بیا اختیار شي چې هغه به طلاق ورکوي نو قرآن اخوا بیا خبره پریخې ده بیا حدیثو کې صحابو په کې سخت اختلاف دی دیو جنه مسله مې اختلافي شوله نو للذین یؤلون من نسائهم د پاره د هغه کسانو چې هغې قسم کوي خپلو بیبیانو ته د نه نږدې کېدو معنی به دغه څوکې تربصوا اربعة اشهر انتظار کول دی د څلورو میاشتو پورې به انتظار کوي چې څلورو میاشتو قسم کړی بس وی می ماته ونو چې نه ماته نو فإن فاؤوا کو دې منځ کې رجوع کړل دا ماته دا جمهور په نسبت معنا ده میاشت دوه پسې رجوع کړل نو بس الله فإن الله غفور رحیم زه غفور رحیم نو ته ولې نه یې معنی وکړه داسې او قسم دې مات کړه نو په دې دې نیسم نه کفاره ورکه غفور رحیم دغه معنی هم ده فاؤ دې کې معنی د رجوع یې دې څلورو میاشتو کې دن او یا فإن فاؤ رجوع یې وکړه څلورو میاشتو ختمېدلو نه بعد خو دا د احنافو په نسبت نه ده ځکه هغې وي طلاق واقع شو نو پس بشک الله بخون کې هم مهربان دی چې په دې څلور میاشتو کې تا دې خزل سزا ورکړې ده نو دا دې ظلم کړی و کنه عدل دی نو دې هغې سره ولګوه و ان عزم الطلاق او کنه دې قصد کړو چې نه طلاق ورکوم نو بیا مسله پرېښو ده طلاق ورکې نه ورکې واقع شو واقع نه شو مسله همدغسې مجمله پرېښودله دا امتحان وي خبر
خاص کر علماء باندې جدی اوس کوي او فإن الله سميع عليم پس بشکا الله اوریدون کې دی او عالم دی نو فعل رو بیا خپل مدخول رو باسي وإن عزموا الطلاق نو فلهم الخيار دا غسي جوړ کا دي ته اختیار ته طلاق ورکی وردی کی نو ورکی رجوع کی مخ په لخوا قدا الله اوریدون کې دی او عالم دی ستا په حال معنی چې ته سکه وسو شریعت مطابق چلیږي او کو نه چلیږي دی ولې په دې مناسبات وروه والمطلقات يتربصن بانفسهن چونکی مسئلہ بگوز دا طلاق خوراق للکن خاص کر وَإِنْ عَزَمُ الطلاق سرا داوز دا طلاق متعلق احکاماتو گو رہے طلاق داوز سشے دے نو طلاق طلق دا خو عربی کی مطلق پرانستلو توی خودت تی مراد آغا شرعی طلاق دے یا عرفی متویل شیخ عرب و عرف کم دغه سے ہو نکاح و طلاق پکی ہو خو طلاق دا سے ہو چھا اگر بالکل دے انسانی حدود نا آخوا ہو دا بازی قام قلی ہوئی جیس تازو پا دین کے طلاق دے خوا علاکہ ظالمہ دا خود خود حقوق ہو کیا چولے دے خوا تا پا دین پوئے گی خوا چھو اس خود تنگ دا سڑی سرا حقوق نا دا کی ظلم پی کئی نسنگ بتی زان خلاسی خوا نو سړی اسی طلاقونه ورکي یا خزي اسی طلاقونه غواړي نو هغه بیا شریعت اسلامي کو وګوره دواړو ته اجازت نه ورکي دلته خزه بغیر د سو عذر نه طلاق غواړي هغه ته مختلعه وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل هن المنافقات دا منافقه ده دا احکام شرعی نه مانی او چې سړی بغیر څه د عذر نه طلاقونه ورکي خزه لا او بل کی او بیا دغه سدا سلسله شروع کړي هغه ته زواق ویل دی د دوړو قباحتونه ذکر کړي احادیث او قرآنی تعلیمات ګوره رستو خان ا مشهور هم دی چې ابغض المباحات دی جانبینونه کو خزه غواړي بغیر د علت نه نو دا مبغوسترین کار دی الله تعالی او کو سړی ورکی بغیر د علت نه نو دا مبغوسترین کار دی او نور احوال دی احوال سره با هغه طریقه چلیږي کله بیا طلاق ورکول لازم شي که بل لازم نشته دی خو خاص کر دا مسله به وروسته سورة نساء کې بیا ذکر کی طلاق ورکول او نه ورکول او دلته د طلاق اقسام ګوره هلته به د دې ضد چې کوم دی نکاح دا هغه به هم درته بیان کی والمطلقات يتربصن بانفسهن مانا یو خزی سرا یو سڑی نکاح کو او نکاح نہ بعد طلاق واقع شو نو مسئلہ مشکل دا او مکی میں تو دشکال وجہ دا ذکر کر لے دا مولیان و طالبان ٹول دا سی دا سی غلط عادت ہی جوڑ چوے دے یو خواہ کال سرے اس دا سی ناخرے اکڑ لے جیسے منس کی چٹیاں نہیں کیوں کال در رجب نہ اس امت کی ختمی وقت بہلا رجب پورے رسا ہو نست پہ ابتدا کی ہوئی ست پہ منس کی ہوئی ست پہ انتہا کی ہوئی ابھی ٹول کال ماں سبق نہ ہوئے تا خور سبق نہ ہوئے اوغام استاد و تخبل علم پھر اول کی خی نو وہی وہی لے جتا کتاب و طہارت و جڈیر نر یا کتاب و صلات نوزی آدانور پہ اعزان عمل کی خی نو غریب بس خبر ہے طلاق سے شہد نکاح سے شہد نو نہ مولا تا پتہ ہے نہ طالب تا پتہ رہے چھ طلاق سے شہد نکاح سے شہد طلاق کی ڈیر قسم نہ دی نکاح سلور قسم ذکر کی ابو داود کی چھو دا درے حرام دیو دا یو پکی حلال دے دامن کی اول کی حرام قسم ذکر کا کنا یو پکی داغاو مشرک سرا مشرک سڑی سرا عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تلتا دیر تفصیل سرا ویلی خو بارہ لگا سورہ نساء کی رازی خوا دلتا طلاق مسئلہ دا خوا نو دغا سے طلاق چھے دا خو دیر قسمہ دے خوا خزی احوالو پا بنا باندے دا سڑی دا اقوالو پا بنا باندے دیکھ دیر قسمو ندی خوا
یو ورکړې دوی ورکړې درې ورکړې دي خزہ وین زدا کنه خردا مدخول بهذا کو غیر مدخول بهذا حامل دا کو غیر حامل دا دی احوال و مناسبت سره حکم بدلی گی نو دیو جن مسئلہ گران دا دیر سخت مشکل دا نو دلتے ویلی والمطلقاتو یتربسن بی انفسهن نو دا سلور قیود چی ما تا ذکر کداو پا کیا چیخ چی آغا مطلقا چی داغی حیز رازی گو ریخا دا شرط ہم پا کیا دیخ والله يعيسنا من المحيز كبا ارستو د تويخ چې دا غي حکم خپل تاریخ دا په کې یو شرط شي دویم شرط بدایي چې دا به حروي وینځه بني د وینځه غ حدیث کې بیا ذکر دی دریم شرط بدایي چې دا به حامل نه ښه په خېټه به سنې ښه او سلورم دا چې نزدېکت بوته شوی دا شرائط بھئی پکی سلور وارا دلتا دغا متعلقہ خاصا دا ذکر دا مطلق دے و مراد تے مقید دے گوارے خا یا با یاد ساتے خا دا سنے جی داری متعلقی دا حکم دے خا دا بیاو ہو رہے خا آغا طلاق شوی خزا چی داغی حیز رازی جامع یکی گی خا دویم آغا طلاق شوی خزا چی آغا حر روی وین زنی خا دریم آغا چی حملی نشتا دے سلورم آغا چی مدخول بے حالا چی طلاق والا ورک لے شنو دا دے دا حکم دے نو دا علی فلام پاکی آہدی کا خا او دا سلور خبری پاکی واچوا آغا متعلق شوی خزا چی دا سلور خبری پاکی وی مانا دا سیو کا خا یتربسنا بی انفسهن دی با انتظار کئی دخبل و زانونو پا بارکی دایو حق دا زنانو پا دیکیم ذکر کئی خواه دیکی دیر حکم دی مزکی خواه چند دا سنے چی بس دیو طلاق درکو بس بل سر دی نکاو کھلا نا دا شریعت دا نمانی خواه اما کیو قیدہ ذکر کر لگا چی واللہ یعلم و انتم لا تعلمون دا حقوق دا زنانو دی خدا خزا پی پوئی گی نا خواه دا با دری حیزو پوری انتظار کئی قرو کے دلتے اختلاف دے قر آدا اس حیز توی کو تور توی شوافے وی تور دے و احناف وی نا حیز دے و بہتر دار ہے جدا حیز مانا ہو کے احادیثو کہ دی تعیید موجود دے دری حیز با دا انتظار کئی دا نکاح کولو دا پار علا با بیا نکاح کئی کل کل دا زوشی دام دروغ ہوئی کنا پا خیٹے حمل دن تو ہمون مسئلہ ذکر کرنے کنا نو دا غیق و عدد زان لدے کنا چاگا وزا دا حمل دا ترسو چی دا حمل پیدا شوے ندے تر اغیق پوری بدا عدد تیری او بل چاسر با نکاح نکی نو داوی پا خیٹے میں حمل دے پا دیب اس نہم یاش تیری گی دوبرا سبر سو کھولی شی خوا نو دروغ ہوئی مادری حیزہ تیر کرل خوا نو اللہ بھی گورا دا حرام کار دے ولا یحلو دا کار بنی کئی دیتا ہوئی حکم خاصا دا زنانو سر متعلق حلال ندی دی دا پارا این یکتم نما خلق اللہ چی دی پٹ کی آغا چی اللہ پیدا کرے فی ارحام حنا دا دی پر رحمونو کتا مکی مگو ہے چی دلتا خو نظام طول اللہ چلی عالم الارحام و تاوی دلتا چی سکی گی دلتا ٹھول اللہ کی دل انسان پاگی کسی دخل نشتا دیکھ دا یو بل عالم دیکھ بیا آغی مناسبت سر چی دا اس نحی تحریمی دا تنزیحی دا دا سشے دے نوی ان کن یؤمن باللہ والیوم الاخر دا تحریمی دا گوارے کچریوی دی ایمان لرون کی پالاو پر درستانے پا دی کی اس سے حکمت دے کہ دا بوز دری حیز انتظار کی و اکثر زنانو حیز میاش کی یو زل رازی نو مانی دری زل نو دری میاش تشوی لکھنا دری میاش تشوی انتظار کی اللہوی دیکھی حکمت دا دے
چې دې زول خاون سره داسې وخت تیر شوی دی نو نوې تعلقات څه پته لګي. عربي کې متل دی کنه چې علی تعریف خیر من علی لا تعریف. هغه شی چې تی پیژنې کنه که خود یو خو بد دی دا غوره دی هغې نه چې تی نه پیژنې. ځکه بل سړي سره څه پته لګي نو که د ده نه هم ناکاري بیا به څه کوې. نو په دې وجه دته وي دا زول تې ښه دی. نو دی کې دا حکمت شو حیث کې وروستو د الطلاق مرتان کې بیا وایو چې دا عدت دا حیزونه درې تیر شي او اطلاع صبر وکړه لا تر اوسه د ده په حرمت کې کیدی شي د ده یا ستا د طرفه روانېږي. انسان خدای داسې کنه چې اول غوسه یي نو کار وکړي نو چې سر ورځې تیر شي غوسه یې زړه نه وځي ښه نو چې هسې کړي بیا خ پیمانه یي. نو الله وي دې درېو میاشتو کې خو به دې لږ عقل ځای ته راشي کنه. نو که وجه معمولی وه او د معمولی وجه نه طلاق واقع شوي دي نو دواړه سره روغ شی ښه دی. اولنی حکمت دی غټ حکمت په دې کې دا دی په عدت کې ښه چې بیا به هم کور روغ شي کنه. نو دا هغه حکمت ظاهری ښه و بعولتهن احق بردهن خاوندان د دې لایق دي په واپسې د دې فی ذلک په دې عدت کې ذلک کې دا اشاره بشي دې عدت ته او دلته احق اسم تبذیل راوړی دی. نو هلته فقه چې وګورئ که نه احادیثو قرآن هم دغسې ویلي چې بل څوک خو دلته نکاح نه شي کولی که نه. او د اسم تبذیل قاعده خو تا ویلې ده چې دې کې خو اشتراک دی. نو معنی دا شوله د احقو چې دا خپله معنی اخلي چې بل سړي ته هم حق شته چې نکاح ورسره وکړي خو که دا خاون ورته رجوع کړي نو دا بهتره ده. نه نه دا اسم تبذیل کې دا قاعده که چا کولي ویلي دا خطا شوی دی دغه اکثري ده. دلته احقیت په معنی د مطلق استحقاق دی. نو خاوندان د دې چې دی عمده مستحق دي په رجوع کولو دی ته فی ذلک په دې عدت کې دننه معنی بداو کې او خدام نه دا وروستو کې ته وایم چې اسې ښځه تنګوي وایي ورېږه دا به اوس عدت تیریږي ادا بل چا سره نکاح کوي ته به معنی خاورې د خیر ورځ ومومې ښه بیا ورته رجوع وکړي. رجوع خو د حق دی چې بیا ورته رجوع کړي ساتي ساتي بیا ورته طلاق ورکړي ښه حقوق یې نه ادا کوي. نو الله دته وایي ان ارادو اصلاحا دا داسې قانون دی ښه که چېرې اراده وي د دې د اصلاح نو الی حق د رجوع شته که نه یاسې حق نشته دی ګورې خو اراده خو زړه کې ده نو دې وجه نه شرع خو ظاهر ته ګوري. نو موږ ښکاره دا نه شو ویلی چې هلکه ته به کوې او ته به نه کوې ښه هغه به دې خپل ځان کې سوچ کوي ته تفکر وایي مخکې وایي که نه چې ته ځان ته وګوره که اراده د اصلاح وي چې بیا به دا کار نه کوو جنګ جګړې به نه کوو نو رجوع وکړه او که ته وایې چې نه بس دا خو زموږ عادت دی نو دا هم نه صبرېږي زه هم نه صبرېږم بیا به رجوع نه کوې ښه دا طلاق ولې واقع کېږي د هغې علت اوس بیانېږي چې طلاق ځکه واقع شو چې د یو بل د حقوقو خیال نه ساتې. تاسو د یو بل د حقوقو خیال وساتئ بیا به طلاق نه واقع کېږي ښه دا ورته اوس نسخه ښیي علاج ښه د طلاق نه واقع کېدلو دا دته اختصار سره وړي وروستو بیا تفصیل کوي ښه ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف دې وجه نه دی اول راوړو طلاق ولې واقع شي دې چې لاړ شي کور ته غوسه یې هغې څه کار نه کړي جنګ جګړه جوړه شي بس خبره طلاق ته ورسي دا ولې وي ته زما حق نه ادا کړې. نو الله وایي هغې نه خپل حق غواړې ته هم چې ته د هغې حق ادا کړې که نه د هغې هم حق دی که نه داسې نه چې هغه ځناوره ده عام انسان دی وروسته وایي بازو کوم من باز خو یو شی دی یو بابا آدم نه پیدا یې یو مور او پلار هم دي خو لږ فرق الله راوستی دی نو چې څنګه ستا حقوق دي د هغې سره داسې د هغې حقوق دي تا سره نو د یو بل د حقوقو چې سړی خیال ساتي بیا خو دا مسلې نه راځي خو دا تاسو د یو بل د حقوقو خیال نه ساتی او په دې وجه وایي د دې ښځې حق دی ګورې دی اول راوړو
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. د دې زنانو حقوق دي څنګه دي؟ وي مثل الذي عليهن، پشانتا اوم د اغ دي چې څومره په دې باندې دي د خاون. دا حقوق کوم ځای نه رالو؟ وي دا بالمعروف معنی فی الشریعت الاسلامیه، دلته معروف دا معنی کوي. په شریعت اسلامی کې دا حکم کړی دی چې د ښځې خپل حق دی او د سړي خپل حق دی. دا ګوره قرآن د ښځو څنګه حقوق بیانی. یو شان دي نه، مړه لږ فرق دی پکې نو. ښه، فرق به وروسته سوره نساء کې بیان کړي. وللرجال علیهن درجه، د نارینهو د پاره په دې زنانو باندې یو درجه حق سیوا دی. یا خو یو درجه ده کنه، نور چې تاسو د دې په منځ کې دغه مماثلت خیال ساتي، ته ګوره څنګه ښایسته ژوند هم تیریږي. دا قرآنی تعلیمات ګوره د معاشرې او خاص کر د کور د رغولو د لنډ نسخه وښودله. بیا تخویف ورکي خاوند ته چې دوی وایي نه، دا زما یو درجه هم سمه درجه ده، او تر اوسه سورې نساء کې ښیي کنه، او زه به دا کوم او دا به کوم. نو الله وایي ته زما د لاندې، نو تا زما کوم حق ادا کړی؟ زه تا ته سویم چې ته مې د ځمکې نه وښکلې؟ نو چې زه ته صبر کوم، خو ته هم صبر کوه کنه. والله عزیز، الله زورور دی، تا ته ګوري کنی زور خیست ستا نه ډیر زیات دی، او حکیم دی کې خپل حکم دی. نو تم وی لک صبر کوه، دی اور پسې په دې مناسبت روړه.